بسم الله الرحمن الرحیم. نن به انشاءالله فنکشن یا فارمولا 35 نه سٹارټ تر 44 پورې یعنی لس فنکشنز باندې انشاءالله وایو. راځئ چې ولې وګورو. فنکشن نمبر 35 EDate. EDate means end date. دا موږ ته end date راته راکي. مثال په تور باندې موږ سره دغه ډیټ دی او دې کې چې که زه فار ایگزامپل 10 میاشتې یا 12 میاشتې یا 20 میاشتې یا 40 میاشتې ایډ کما نو آیا end date په ماته کوم ډیټ راځي؟ نو ماته دغه فنکشن ضرورت دی. فنکشن 36 EOMonth. EOMonth means end of month. دا به موږ ته د میاشت اخري تاریخ راته راکي. لکه مثال په تور باندې اوله میاشت زه غواړم چې د اولې میاشتې اخري تاریخ پیدا کړم چې آیا اوله میاشت څو ورځې ده؟ 28 ورځې ده، 30 ورځې ده، 31 ورځې ده، 29 ورځې ده، څو ورځې ده؟ نو همدغه شان ماته به end of month دا به ماته د دې فنکشن په تور باندې پیدا کیږي. او بل موږ سره د days 360. days 360 په تور باندې زه کولی شم چې له یو ډیټ څخه بل ډیټ پورې یعنی سٹارټ ډیټ نه end ډیټ پورې زه د end ډیټ څخه سٹارټ ډیټ ماینس کومه ماته ډیس راته راکوي. خو ویتاوټ ویکینډز مطلب دا دی چې داسې نه ده چې هغه ویکینډ ورڅخه وباسه، نه هغه هم ورسره حساب دی بیا. او نیټورک ډیس دا موږ ته end ډیټ نه سٹارټ ډیټ ریموف کوي او موږ ته نیټورک ډیس راته راکوي، خو په دې کې ویکینډز هغه پکې نه حسابیږي. مثال په تور باندې یو کس دی هغه کلاس سٹارټ که اوله میاشت اول تاریخ 2020 کال کې، دغه کس کلاس په دویمه میاشت اول تاریخ باندې ختم شو. نو دې خو به دې چوټیانې هم راغلي که نه هفته کې شنبه او یک شنبه، دې کې شنبه او یک شنبه نه حسابوي، د دغه ورک ډیس حسابیږي چې آیا دا کس څو ورځې کلاس ته راغلی دی، یعنی څو ورځې د دوی کلاس جوین شوی دی. همداشان نیټورک ډیس INTL مطلب انټرنیشنل، دا ماته هغه ورځې راکوي چې کوم موږ ورته وښایو. فار ایگزامپل یو کس اوله میاشت اول تاریخ باندې یو کلاس سٹارټ کوم او دی په دویمه میاشت اول تاریخ باندې اند کو، زه ورته وایم چې په دې کې شنبې ورځ دا چوټي نه ده، صرف یک شنبه پکې چوټي ده، یا یک شنبه هم نه ده، شنبه هم نه ده، جمعې ورځ پکې چوټي ده. نو دې لپاره موږ انټرنیشنل فنکشن ته راځو چې دغه نړیوال فنکشن دی. مثال په تور باندې په یو ملک کې جمعې چوټي، بل ملک کې یک شنبې چوټي، بل ملک کې یک شنبه او شنبه دواړه چوټي وي. نو دې د وجې نه موږ انټرنیشنل فنکشن یوز کوو. ټوډے فنکشن موږ ته ټوډے ډیټ راته راکوي چې کوم زموږ سیسټم کې کوم ډیټ وي. ناو فنکشن موږ ته ډیټ او ټایم دواړه راته راکوي چې کوم اوس فی الحال زموږ په سیسټم کې آن دی. ویک ډے موږ ته د دغه هفتې ورځ راکوي چې آیا په دغه هفتې کې دا څویمه ورځ ده. یو سنډې ته راځي، دوه منډې ته راځي، درې ټیوزډې ته راځي، څلور وینزډې ته راځي، پنځه ترزډې ته راځي، شپږ فرایډې ته راځي او اوس سټرډې ته راځي. نو همدغه شان تاسو دغه درکوي چې آیا په دغه هفتې کې څویمه ورځ ده، پنځمه ده، څلورمه ده، اوله ده، شپږمه ده، اومه ده، څویمه ورځ ده. او ویک نم مطلب دا دی چې موږ ته په دغه کال کې د هفتو شمیر راته راکوي چې آیا څو هفتې کمپلیټ شوي دي. دا اوس چې کوم تاریخ دی دې تاریخه پورې څو هفتې کمپلیټ شوي دي، نو دغه تاسو ته هغه ټوټل ویک نمبر درته درکوي. او لاست نمبر فنکشن ورک ډے فنکشن. ورک ډے فنکشن په تور باندې زه کولی شم چې هغه لاست ډیټ ترلاسه کړم. څه مطلب شو؟ مثلا یو کس اوله میاشت اول تاریخ باندې کلاس جوین کو، د دې دغه کلاس 20 ورځې دی، د دغه کس دا کلاس 20 ورځې دی، نو آیا د end date به کوم وي؟ او بل خبره په دې کې دا ده چې په دې کې دغه ویک ډیز دا هم ویستل کیږي. صحیح شو کنه؟ ویتاوټ ویکندز، ویکند نه بغیر. په سبا ته انشاءالله موږ فنکشن وایو workday.intl workday international. نو راځئ چې دغه پریکټیکل کار وکړو د خیره سره. زه از ایکول ټو واخلم EDate او سٹارټ ډیټ د کوم دی، زه ورته دا زما سٹارټ ډیټ دی، کاما منث زه ورته فار ایگزامپل 3 منث سره جمع کا، نو تا ته وایي چې ستا end ډیټ به دا ډیټ وي. خو ته بلته راشي شورټ ډیټ به دا ورته چینج کړي، نو تا ته وایي چې څلورمه میاشت اول تاریخ باندې به ستا end ډیټ وي. دلته راځم فار ایگزامپل ورته وایم چې پنځمه میاشت او دومره فار ایگزامپل دا مې ورته ولیکو، ما ته وایي چې اتمه میاشت او په دومره باندې به ستاسو دا end ډیټ وي. یا زه ورته وایم چې فار ایگزامپل 20 میاشتې سره جمع کا، نو تا ته به ووایي چې اوله میاشت 29 تاریخ او 2025 کې به ستاسو end date وي. همدغه شان به زه رالم EOMonth، زه یې اکول ولیکم فار ایگزامپل EOMonth، بس سٹارټ ډیټ د کوم دی زه فار ایگزامپل دا یو دی، منث سره اډ کا زه فار ایگزامپل 0 منث مطلب دا دی چې ماته د عمدغه میاشت چې کوم ماته انتخاب کړی دا یعنی اوله میاشت د دې end date ماته شو کا، نو ماته وایي
چې د end date دا یو دی زه بل ته راشم short date ماته وایي چې یو دیرش دی لکه زه وایم چې فار ایگزامپل 5/29/2023 نو ماته وایي چې د دې میاشتې اخري ډیټ هغه یو دیرش دی زه ورته وایم شپږمې میاشتې به څه وي بس ته یو ورته ولیکه دا ته وایي چې شپږمې میاشتې به دیرش ورځې وي شپږمې میاشت به دیرش ورځې وي همدغه شان به زه رالم از ایکول ټو فار ایگزامپل days 360 او start date د کوم دی دا یو دی کاما end date او بریکټ بند انټر نو موږ ته ولیکه چې دیرش ورځې دي بس دا کنټرول ډي ماته به هر یو راکړي چې دې کې دیرش ورځې دي دې کې 14 او په دې کې 16 ورځې دي په دې کې چې کوم ویکند سو هغه داسې ونه کړي چې هغه ویکند ورڅخه وباسي هغه ویکند هم پکې راغله او network days is equal to network days start date د کوم دی دا یو دی کوما end date د کوم دی دا یو دی او بس بریکټ بند انټر موږ ته وی چې درویش ورځې شولې خو یا ساتي ملګرو چې هغه هفتې چټیانې هم په دې کې راغلي ښه دې کې هغه هفتې چټیانې هم پکې راغلي او زلته راځم زه تم چې ما سه هالیډیز هم ورته ورکړي وي دغه چټیانې ما ورته ورکړي وي خو که دغه چټیانې هفته ورځ په دې کې راغلي وي یا ورکې یک شنبه ورځ راغلي وي نو یا ساتي ملګرو چې دغه هفته او دې کې چې کومې هفتې راځي دا دواړه خو به یو شان شو کنه صحیح شو خو بعضې ورځې به په دې کې داسې وي چې ما به چهارشنبه ورته چوټي ورکړې وي صحیح شو دا به څنګه معلومیږي ته بلته راشي ته به دا والې لانګ ډیټ ته به واړې نو ګوره سنډې او سنډې دا خپله په دې کې نه حسابېږي که نه دا به هم پکې حساب نه شي صرف یو چوټي او په دې کې زیاته راشي یو چوټي بس از ایکول ټو نیټورک ډیز او سټارټ ډیټ مې دا یو دی کاما اینډ ډیټ مې دا یو دی او هالیډیز مې کوم دي دا یو دي بس F4 سره ټول لاک کو او انټر دا مې دیم کنټرول ډي صحیح شو د کې لس شو د کې 15 شو network days international is equal to for example network days international بس ټیب start date د کوم یو دی دا یو دی کوما end date دا یو دی کوما weekends اوس تاسو ورته وګورئ دې ته وایي انټرنیشنل زور ته چې مثال په تور باندې زمونږ صرف جمعه چوټي بس فرایډے مې ورته 16 دا مې ټیپ پریس او کاما هالیډیز چې کوم دي زه ورته هالیډیز ما نه دي ورته ورکړي انټر تاسو وګورئ دې کې موږ ته وویشو لیکو صحیح شو زه ورته یم نه زه ورته یم چې ماته سټرډے او سنډے راته واله بس انټر تاسو وګورئ دا موږ سره په دې شکل باندې راغلی خو زه ورته وایم چې ماته فرایډے صرف څنګه کا فرایډے رونه صرف وباسه فرایډے دی چوټي وي نور دی چوټي نه وي از ایکول ټو فار ایگزامپل نیټورک ډیز انټرنیشنل سټارټ کاما اینډ کاما او ماغه ته به راشي تاسو ټیب او بریکټ بند انټر نو ګوره موږ ته 1 by 1 دا راته راکړه چې دا وش دا 12 او دا 13 ورځې باید حاضر شي او همدا شان ټوډے فنکشن ټوډے ډیټ موږ ته راکوي چې زموږ سیستم کې کوم یو ډیټ اوس آن دی از ایکول ټو ټوډے انټر زمونږ دا یو دی ناو ته راځم صحیح شوه ناو موږ ته سره ته راکوي از ایکول ټو فار ایگزامپل ناو بس بریکټ بند انټر ډیټ اینډ ټایم دواړې راته راکړه بیا از ایکول ټو فار ایگزامپل ویک ډے دا راته واله بس بریکټ بند انټر موږ ته چې دا 15 ورځ ده او بل موږ د پکې څه لیکلي دي چې ریټرن ټایپ فار ایگزامپل سنډے تھرو منډے خاطر کې استاد ته ښیي چې آیا ستاسو اول ورځ د کوم ځای نه سټارټ کیږي زور ته زمونږ اول ورځ چې دا هغه سټارټ کیږي سټرډے نه صحیح شو دا مې ورته واخیستو نو که تاسو اوس وګورئ اوس موږ ته ولیکي چې دا شپږمه ورځ راځي دې کې چې کومه ورځ ده پکې شپږمه ورځ راځي او که زه نن ورځ ورته ورکړم کنټرول سیمیکالن نو ماته وایي چې دا د هفتې درېیمه ورځ ده خو چې کوم شنبې نه سټارټ اخیستل کیږي صحیح شوه شنبه زمونږ اوله شوله فرایډے مو اومه شوله همدا شان ویک نم از ایکول ټو ویک نم ورته علمه زه ته چې دې کې ماته وګوره چې څویمه هفته ده او بریکټ بند انټر تاسو اوس ته وګورئ موږ ته وایي چې دا 22مه هفته ده بس کنټرول ډي وایي دا اوله هفته ده د کال صحیح شو که نه او لاست نمبر چې کوم دی ورک ډیز از ایکول ټو فار ایگزامپل ورک ډیز ورته لیکمه سټارټ ډیټ دی کوم دی دا دی او دا ورځ سره جمع کا کاما هالیډیز چوټیانې ورته ورکوي که نه ورته ورکوي زه ته نه ورته ورکوم زموږ اینډ ډیټ راته پیدا کا موږ ته وایي چې اینډ ډیټ ستا دا یو دی کنټرول ډي هلته به راشي شارټ ډیټ ګورئ ستاسو اینډ ډیټ دا شو ستاسو اینډ ډیټ دا شو ستاسو اینډ ډیټ دا شو زه ورته مثال په طور باندې دې سره ایډ کا 123 ورځې
نو موږ ته وایي چې اوومه میاشت شپږم تاریخ 2020 به ستاسو end date وي چې ستاسو start date دا وي او په دې کې بله خبره دا شوله چې ویک ډے هم په دې کې نه حسابېږي. صحیح ده، ویک ډے هم په دې کې نه حسابېږي، ویک ډے به هم ورڅخه ووځي. یعنې زما سوچه 20 ورځې کار کول دي، 20 ورځې کار کول دي، نو ته ما ته وګوره چې end date به د دې کوم راځي؟ وایي دا به درته راځي. ځکه چې که 2 ورځې دا چېرته کار ته لاړ نه شي په هفته کې شنبه او یکشنبه، نو د دې end date به کوم یو راځي چې 20 ورځې دا کار وکړي؟ تا ته وایي چې دا به درته راشي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره فنکشن 35 څخه تر 44 پورې 10 فنکشنز. نو هیله کوم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. که دغه ویډیو مو خوښ شوې وي د لایک بټن ضرور پریس کړئ.